منیجر سے دا وګوره کسان بیر غون شوی دی ټول ما دې دې طرف ته نه دی دی ما امین دې ګربرات نه ما تنګاو شعیب شو عدالت دې السلام علیکم مرګرو د اتوار ورځ ده او نن په سوابه کې ایاز خان د لور ختم القرآن منگا غیلہ راغلی وکلی کی سکارو نو مارنو وغیلہ راغلی خدا دل تے چکم تباہی شروع دے دا وز دار آلن دے کی با شی تقسیمی گی دا روجی موجی و بس پاگی کی تقسیمی گی سوابے کیو او دا خپل ماشاءالله ختم القرآن دی او دا زما د مرګری فیاض خان ماشومان دی د توتالې دی د بنیر توتالې نه راغلی دی هغه د استاد سی بلول به تاسو بالٹی لمبلو بالٹی ور پسرا اڑی مرگری تو پکیم سب آیا کھانا بھائی منگ بابا کے سب آئے یار مومی نے پھیل گو مومی نے مومی نے پھیل گو